پاکستان خلاف افغانان راپورته شول. تازه ایستې کړي او څه ویل شوي. سلام ستړي مه شئ. د جمعې په ورځ اسلام آباد کې د افغان سفیر لور سلسله خیل اختطاف او شکنجه شوې وه چې دغې موضوع سخت غبرګونونه راوپارول. ټولنیزو رسنیو کې دغه موضوع په پراخه کچه غندل شوې. دغه راز ویښو ځوانانو بیا په کابل کې د پاکستان سفارت مخې ته لاریون وکړ. لاریون کوونکو د پاکستان او د پاکستان د استخباراتي ادارو پر ضد شعارونه ورکول او له دوی د حساب غوښتنه کوله. دغه راز ټولنیزو رسنیو کارکوونکو یو بل کمپاین هم په لار اچولی چې په کابل کې د پاکستان سفارت وتړل شي. دوی ویلي د پاکستان سفارت افغانستان کې نفاق خپروي او عملا د نظام د سقوط لپاره هڅې کوي او کوشش کوي هغه کړۍ چې حکومت سره مخالفت لري یو بل سره منسجم کړي. په هر حال د سلسله خیل موضوع ته راځو. خلکو ټولنیزو رسنیو کې ویلي چې سلسله خیل د هر افغان خور ده او باید ټول افغانان ننګ پرې وکړي. دوی له نوموړي سره تشدد ټول افغان ولس ته توهین بولي. د یو څو کسانو نظرونه د دوی له نامه سره در سره شریکوو. د اطلاعات او فرهنګ وزارت معین هارون حاکمي په دې اړه لیکلي د افغان سفیر لور د افغانستان لور ده او د برمته کولو مسؤل یې د لویدیځ پنجاب حکومت دی. ملتونه پر داسې پیښو یو موټی کیږي که د دولت وسلوال مخالفین لږ هم د حیثیت ساتلو ادعا لري. دا یو وخت دی که یې په وړاندې وسله نشي کارولی لږ تر لږه دې په امر جګړه نه کوي او په لمسون دې خپل ورونه نه وژني. نجیب ننګیال لیکلي له ډېره قهره هېڅ نشم لیکلی. ځینې کړنې په الفاظو نشي غندل کېدی. ځینې عمل سختترین بالمثل عمل غواړي. په اسلام آباد کې د طالبانو د واکمنۍ پخواني سفیر ملا عبدالسلام ضعیف لیکلي په پنجاب کې د افغان سفیر د لور تختونه او تعذیبول د ټولو افغانانو د عزت موضوع ده. هم باید د هر افغان لخوا په کلکه وغندل شي او هم یې پوښتنه وشي. حمدالله ارباب لیکلي سلسله خور د افغان ملت پته او ناموس دی. پر وړاندې د خبیث پنجاب عمل د بېننګۍ او بېناموسۍ انتها ده. د افغان ملت په وړاندې د پاکستان د ظلمونو دا سلسله به اخر ختمه شي او بیا به حساب او کتاب وي. په هر حال تاسو دغې موضوع په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضرور لایک کړئ. د بیا ستاسو چوپړ ته راځم په لویه بخښونکي خدای مو سپارم. د الله په امان.